زوجة سايبة كرسي دريوة على دي بخي جنازة موقع بس تلبين بي شاپور كي كيجي على دي بخي سو ماشي ونيمة يا بي مخي غريبة زبام وابوتو سلمي ينجا لكو سپین ڈیڈ باڈی را اوڑی ہو اس چی کن دیانا تو آغاز کن اس زو جا سای بابا پاچ کن یکینا دیرا سا دا می خبر ویدا چی آغازی وزای اللہ کورونا دی اللہ کورونا دی اللہ دیو دا صابر ویر کی مغفرت دی اللہ نصیب کی ملگرو دا زندگی بی دا زندگی دا می بوارا ایس پاتنه لگی ایس پاتنه لگی سیکن پاتنه لگی چه پتو بو سرو سی نبی خطک از باچن سر گور گورا حالا دی صابر ویر کی حال دو چه سخت غابی واسی اللہ قانون قدرت ته اللہ کورونا دی اللہ دی دغسی از مویشن آر سڑے وسو تی پتا جنوزا وشوا گیارا بچی جنوزی ٹیم بیگا وہ پچی ہوا تو زندگی دنیا زندگی تو آغا دے دو حالات تے پا دیکھیں مجھا لکھائی مستے ہونا ہو یا غنہ وعلیکم سلام نبی خٹک وعلیکم سلام بس دو جنوزا د طریقه را کومه لایو شیما اومو کرا دوین گیر با غادیا و دا وزه که گوڑگی بس برو برینو ای ولس بجی جنازا بیگا و پوچی و ملگری دو چی با بیواد بیرد مقی مو ولی دا سام سکوا بس دا خو بس خبره چی تیم خبره دا کنا چی چار تیم پورا شو نا پا بیموری دا نا پا زبانه دا نا پا بوداتوب دا بس چی آقا دی وشینو آقا با دیوی گوڑی روان چی با دو جنازه ها شولا وشیش کاما چی دینا دست دا مناظر وشیم که سکنل کار کهی ده موٹرسیکل و الکان دی چول سکوارد پر شکل که و لونده کزیجی ده یادی مناظر و جسی حاکی آقا طرف نا آقا کلا ہمیں چیزیں آ رہے ہیں پوسٹ کی یا ویڈیو کی زی تیورے خبر کومن ہو زی دی سوپس خبر کومن چی بی بوارا آگا دا زندگی دا اس پاتا نہ لگی چی کم از کم بلیدام سا تیوری خوص را بھی کنا عبادت زندگی بند چیزا زور بیڑا میں پوسٹوں کی زید تر زی دی خبر آگا کومن چی تیورے پکور دے خالگا تیورے پکور دے عبادات قرآن مجید سا تلوک پینزا وقتا مونزا حقوق لبات سرا سرا حقوق اللہ سرا سرا حقوق لبات خیال سوتل انتہائی اہم دا نور خو خلاصہ نشتا دے خلاصہ خو پیس صورت نشتا خوچے کم از کم تیارہ خود مکمل بھی گنا دا خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم اغن ازار شما جی انسانیات دا غا کرے چی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری دا دیرا آم آم دیرا جسی خال کی توسی مخ کی فضلی کریم و زوج صاحبہ کشاکوٹ پر طرف دا روڑ اللہ دی او بخی اللہ دی او بخی اللہ دی مخبرات نصیب کی و دیو تا مخ کی منزلونا حسان کی و بس دا زندگی دا اس پاتن لگی سیکنڈ پاتن لگی چی پتو بو سر و سی سب و سفیش کی جی وشیار و اکلمان سڑے آگا دے چھے ایمار نمخ کی ایمار تیورے ہو کی آکل آکل دغی آئی اور مجید ایو آیوت ریوت شو چھے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جئنے عالم النفس ما قدمت و آخرت یعیو الانسان ما غرق بربک الکریم چھے ہار یو نفس وہ گوری چھے دے مخ کی زون شڑی سو دپ زون پسی پریشلی سو یا حیو الانسان ما غرق بربک الکریم
چې انسان ته الله متعلق څه شي په دوکا کې سوتلې څه شي په تیرې کې سوتلې څه شي په غلط پیمې کې سوتلې نه هغه هغه دغه مطلب دی چې مر نه مخکې مرګ تیوري په دې زندګۍ په سړی غویره نه وي هېڅ پاته نه لګي هېڅ پاته نه لګي ټیک ټاک به وي ټیک ټاک به وي مزو چرچو کې به وي او ناګهانه به درباندې روشي ناګهانه به درباندې روشي هغې نه مخکې مخکې چې بنده الله یو دی الله یو دی وي الله عبادت سره ژوند تېروي وي مونځه او داسه فکر کوي فرایض او واجبات او سنت او قاعده هر څه شي اهتمام کوي او هغه څه زندگی تېروي نو بس بیا خلاصې خو هسې هم نشته دی او کم از کم یغه په طرف مخ روخ خو بي فرای ډایرکشن طرف ته خوبوي کنه ډایرکشن په کور دی چې ته رايټ وي اصل سیس ډایرکشن دی چې ته ډایرکشن صحیح وي نو بس خو خلاصې خو بیا سي نشه دغه یو خو پیدوم خبره چې سایه دی راوړي نو خو مخه بو سي کول نفس زایقه الموت او دغه نه خو ارسوک خبر دی چې هر یو نفس بو دغه زایقه ازل سکی اینا خو خلاصه نشته ده کم از کم تیاره پا کرده بس دو ایغا لجگونی ایغا ترارم بعد اغا چند مینوتونو خبر آوا بعد اغا در عرصه وایند اپ شو دو جنازی ایغا منظر دوم تاله شو دو برا دو چند مینوتونو خبر آوی چه سیر پا چند مینوتونو خبر آوی بس بیا اغینا با چی گمده مرده اخپل تراب و جوندی سوکت پین تلارشی سو کورون تا دنیا پا زندگی که چکم دهن بس و پس بیزی شی بس دقا لایب دقا آقای بس نورستشتا نه جنازای ورد از پاس پاتی شما پرون بانده و کزو مانو مزاد بلند کنه دو آقا و کما و بس اگین آقا آقا ریکویست آقا چه سوکتی چی تا او سه خوشوالا او سه عباد او سه خو عبادت سرا ملگرو عبادت سرا جوان تیره دو گوره اس پاته نه لګي اس پاته نه لګي چې کله به خبره ختمي شي خو چې هغې نه مخکې مخکې سره بیا سی نیکې او کمی نه وي هېڅ نیکې او کمی سره نه وي تر بله ویډیو ته نه اجازه ته اخلمه بیا به انشاءالله حاضر شم بلې ویډیو سره بلې هغه سره حالات یې خوښي رولي غم دې نه رولي بیا به بیا انشاءالله حاضر شم محترم ټولو ته السلام علیکم رحمت الله وبرکاتو